اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن قاعدہ سبق نمبر 24، مدات۔ مد کے معنی ہے لمبا کرنا اور کھینچنا، وہ مد معنی دا راہ کودل او اگدول۔ مد کی جمع مدات ہے، دا مد جمع سر مدات، یو تو مد وے لکھے گی اور ڈیر تو مدو نے وے لکھے گی پختو کی۔ قاعدہ نمبر 1 کی وہی حروف مدہ کے بعد اگر حمزہ اس کلمے میں ہو تو اسے مد واجب کہتے ہیں۔ وہ دا حرف مدہ تصمول کا حرف مدہ دری دی وو الف یا، وو الف یا، وہ شدین بعد کچرتا حمزہ پدا کلمہ کی وہ ندی تو مد واجب وے لکھے گی۔ اس کی مقدار 3 سے 4 الف ہے، مدی مد مقدار چدے ددری و نوالا ترسلور الف فوری بدامد رکھا گئی اودی کے وہ مد کوئی وز وکی دے جا کول جا کی چدے پدی کی دا تو زخم دا چدے دا دغه دا دالیب چدے دا حرف مد دے او دینه بعد چدے گور دا حمزه راغله پیو کلمه کی نو تو سمخ کی ور جا حرف مد کے بعد اگر حمزه اس کلمه میں ہو گور دا یو کلمه جا یو کلمه دا او حرف مد نه بعد حمزه راغله پیو کلمه کی نو دې مد واجب وی دا خامہ خزری برکا کی دا پر دینو ادی مقدار سورہ سمرہ بیرا کا گئی د دریو نوالا تر د سلور الف فوری لک تج سلور پر لاس بن کی یا کلاو کی بن لاس کلاو کی یا کلاو سلور پر بن کی دونوں پدی کی تم مت کے لک مثال جا جیم الف مد زبر جیم الف مد زبر جا حمزہ زبر ا جا دی مدی مدی واجب چ دی یوسو علامات دی یو علامہ دادا چې حمزه په یو کلمه کې راغلی دوی علامہ دادا چې د مد د نشان په پیړی چې هرګه د مد نشان پیړی نو دې ته مد واجب وای خامہ خبره کوي درې علامہ دادا چې د حمزه د عین په شکل کې لیکل شوی چې هرګه د درې علامې به کې موجود وي نو په شې د مد واجب دی او د مد ضروري د خامہ خبره کوي ای اول علامہ چې د حمزه په یو کلمه کې راغلی دوی علامہ چې د مد نشان په پیړی دریم علامه د حمزه به د عین په شکل کې لیکل شوی د درې علامه به کې موجود وي نو په شې د مدی واجب دی سد مدی واجب دی جی ا ګوره جی ا کې دې د ای مدر کنه ای مدنه بعد چې حمزه راغله او یو کلمه ده د هم مدی واجب دی جی ا او د مد نشانه پیړلې دې کې هم مد وکړه ورکه چې قران کې د تلاوت کوي او دغه شان مد راشي د مد نشانه پیړلې او حمزه د عین په شکل کې لیکل شوی او دا رنګ یو په یو کې لیکل حمزه راغلی نو تاسو په شی د امدی واجب دی په دې کې مت کول ضروری دی سو ا سین واو مد پیش سو حمزه زبر ا سو ا اولیاء ور اولیاء که حرف مد ده دا غینه بعد حمزه په یو کې لیکل راغله مد نشانه پیړلې او حمزه د عین په شکل کې دار په لکه هم مد واجب دی اولیاء دې مد نوم یاد کړئ سوې د مد واجب وي مد واجب او دوی هم د مد متصل متصل معنی دا چې یو ځای نو ګوره متصل د زکه وي چې د حمزه د حرف مد سره په یو کلمه کې راغله نو زکه وته متصل وي دونه مونږ دي مد واجب او دوی هم د مد متصل دعائی دعائی دا هم مد متصل مد واجب دی زکه چې د مد نشانه پیړلې حمزه په یو کلمه کې راغله او د غرنګي او حمزه چې د عین په شکل کې هغه راغلی دا یشاء یشاء دا یو قاعده شو ان شاء الله تاسو ځان کې به دا قاعده پر راغلی چې هر کله د حرف مد نه بعد حرف مد ول کیږي واو الف یا واو الف یا د استمع دغه تفصیل کړو چې هر کله او الف ساکن مخکې د زوري یا ساکن مخکې د زیری واو ساکن مخکې د پیشي دا د حرف مد او حروف مد ورته وي چې هر کله د حروف مد نه بعد حمزه راشي په یو کلمه کې دا حمزه ده نو دغه مد ته مد واجب وي مد متصل ورته وي خو دویمه قاعده حروف مد کے بعد اگر حمزه دوسری کلمه کې شروع میں ہو تو اسی مد جائز کہتے ہیں وای که هر کده حرف مدنه حروف مدنه بعد حمزه په دویمه کلمه کې په ځان کلمه کې په شروع کې دغه د مد جایز وای مد جایز او دویمه مد منفصل منفصل معنی ځان لا
من پسی مانا زانا جدا حمزہ پزان کلمہ کرا غلہ اس کی مقدار تین سے چار الف ہے دے دوڑ مقدار یو دے دے مد متصل او مد منفصل مقدار چ دے یو دے سمر چ دا لا کا کی دری نہ ول سرور پوری دا شان مد ہم دا دری نہ سرور پوری را کا کی خو پر اقدار چ دا واجب دے بخا مخ را کا کی او کدا کدا کرا کا کی کنا را کا کی استقبال مرضی دا پوی شو کنا گورا دی علامات داری چ دا دے مد منفصل چی دا مد نشان میں نرئی گورا دا بل مد نشان سو پیڑو دا مد واجب او دا مد جائز مثال چی مد جائز دا مد نشان نرئی دے یو علامہ شو دیم علامہ دا چی دا حمزہ پا زان لکلیمہ کرا غلا گورا دا ما زان لکلیمہ دا اصواب زان لکلیمہ دا او دا جا ایو کلیمہ دا او دریم علامہ دا چی دا حمزہ دا علی پا شکر کلی کلی شوی دا او دا برا حمزہ چی وا دا عین پا شکر کلی کلی شوی وا چی ہر کا دا علامی پا کی موجود دا مد منفصل لے او مد جائز دے او نو دا کراکا گی او کنا خدا برا مد چی دا بخام خراکا گی دا مد واجب دے ما اصاب ما اصاب تا سو بزان پر خبرو پوی شوی بورا چی دا مد نشان نرائی حمزہ پزان لکلیمہ کی او حمزه دالیب په شکل کې د دمد منفصل مد جایز ورته وي او چې دمد نشانه پیړي او حمزه سپه یو کلمه کې او حمزه چې د عین په شکل کې راغلي نو دغه تمد متصل او مد واجب ورته وي بني ادم ور بني ادم ما امر قالوا امنا او قالوا ده زال کلمه ده امن ذلك زان کلمه ده او دغه رنګ دمد نشان نری ده او حمزه شیدا په زان کلمه کې راغلنه او بل حمزه شیدا لري په شکل کې لیکل شوی ده دمد متصل منفصل او مد جایز ورته وای کما ارسل کما ارسل ګوره کما کې چې ده د دریونه والا تر د سلورو الف فوري په دې کې مد کیږي ال اجل الى اجل ها وزدري مقيده حرف مدگه بعد والي حرف فر اگر شد هو تو اس مدي لازم كلمه مستقل كه ده و كچرت ده حرف مدنه بعد ولا حرف بند شد راغلو شد نو دغه مت مدي لازم كلمه مستقل ولیکيږي اس کی مقدار 5 سے 6 الف ہے دې مقدار 15 والا تر د شپګو الف پوری ودا راکا گئی ګوره دا د بګی چې ګوره د حرف مدنه کلیب دی او وروسته په بابا نشد راغله دی نو هر کله د حرف مدنه بعد هر باندې شد را شي هغه بای دل د جیم راغله دی دل د سواد راغله دی دل ته چې دواد راغله دی دل د هون دواد دی او دل ته جیم راغله دی نو هر کله د حرف مدنه بعد هر باندې شد را شي دغه مد ته مد لازم کلیم مستقل ویل کیږي او د راخلو مقدار شه دی 15 والا تر د شپګو الف پوری دی لکه مثال د ب دا چې دی دریونه والا تر سلورو پوری او دا 15 والا تر شپګو پوری د دې مد چې دی د بل ډیر راکا گئی حج حج دا بس څنګه یو ځای کو ح الف مد زبر حاج جیم زبر جا حاج هاول تپیش هو حاج هو خا والصافات والصافات ولا تحاضون ولا تحاضون ولا الضالين بنزونا ولا ترش بقو بوري ولا الضالين أتحاجوني قاعده نمبر 4 کې وایي حروف مد کے بعد ولا حرف فر اگر جزم ہو تو اسی مد لازم کلیم مخفف کہتے ہیں و جہر کا د حروف مد نه بعد کم حرف یو معنی جزمی ساکینی دغه مد ته مد لازم کلیم مخفف وي او دا په قران کې دوه ځله په غلطه په صورت یونس کې اس کی مقدار 5 سے 6 الف
د پینځونو شپږو پوری آل آل ګوره د قران کې دغه دوه ځای راغلی په سعودي یونس کې بل نور نشته لري. نو ګوره دا حرم مدره کنه هغې نه بعد لام ساکین دی. نو دې کې چې دی هم مت کېږي د پینځونه والا تر د شپږو الف پورې. لکه مثال الآن الآن دغه شان دوباره ته بیا وایم چې ذهن کې خبره کینی. ګوره هر کله چې د حرف مده نه بعد حمزه په دغه کلمه کې راشي نو دغه مد ته مدی واجب مدی متصل ورته ویلی کیږي. او د دې د راښکلو مقدار چې دی د درې الفو نه واله تر د څلورو الفو پورې دی. ګوره دا چې د دې یو څو علامې دي. یو علامه دا ده چې د مد نشانې پیل دی. دویمه علامه دا ده چې حمزه ورسه په یوه کلمه کې ده، دا ټوله یوه کلمه ده. دریمه علامه دا ده چې حمزه د عین په شکل کې لیکل شوې ده، چې هر کله درې علامې پکې موجود دي دوی ته مدی واجب او مدی متصل ورته ویل کیږي. ښه، دویمه قاعده ده چې هر کله د حرف مده نه بعد حمزه د بلې کلمې په شروع کې راشي نو دوی ته مدی جایز وی او مدی منفصل ورته ویل کیږي. د دې مهم درې علامې دي، د هغې خلاف پی بره کې چې کومې علامې د هغې خلاف پی. د مد نشان چې دی دی به نری، د بد بر چې د هغې مد نشان سه وپیړو د دې مد نشان به نری. دې علامه دا ده چې حمزه په پزان له کلمه کې، دلته حمزه په یو کلمه کې ده. دریم علامه ده چې هلته حمزه د عین په شکل کې لیکل شوې وه او دلته حمزه د الف په شکل کې لیکل شوې ده، چې هر کله د درې علامې په لاندې کې دته مدی جایز او مدی منفصل ورته ویل کیږي. خیر، قاعده نمبر تین کې چې هر کله د حرف مده نه بعد شد راشي، د حرف مده نه بعد کوم حرف په حرف باندې شد راشي نو دغې ته مدی لازم کلمې مثقل ویل کیږي. او د دې مقدار د پنځو نه واله تر د شپږو الفو پورې دی. لکه مثال ګور د الف مده حرف مده نه الفو او وروسته تی با باندې شد راغلی دی نو دا شپږ الفو پورې دا راکاږي. د سورم قاعده مو دا ویل چې هر کله د حرف مده نه بعد حرف مده درې دي کنه، واو الف یا د هغې نه بعد حرف سی هغه ساکینی لکه دا چې دی ګوره حرف مده نه بعد لام ساکین دی او دې ته مده لازم کلمې مخفف ویل کیږي. درې هم د پنځو نه واله شپږو الفو پورې دا راکاږي کیږي. لکه مثال الآن ان شاء الله په دې درس پوه شوي اسان دی او چې کوم ملګری نه پوه شوي نو بیا هم تپوس کولی شئ.